پرانا ورځ سړی په اوږه شي، لاری په اوږه شي، موټر په اوږه شي، ماشوم په اوږه شي. د دې داسې مثال دی لکه یو حکیم له یو سړي پلار راوستو چې جی قبض دی، هغه والا د جمال کوټې جلاب ورکړه، سړی چالو شو، شپږ شلې دسته یې وشو. زوی راغی ډاکټر حکیم ته وی چې جی شپږ شلې دسته یې وشو، ورته وی صبر کولا چې دا فاسده ماده تیوزي. بیا راغی وی کټ کې پریوتو 200 ته دستونه ورسېده، وی صبر کوه دستونه چالو دي، وی او چالو دي، وی صبر کولا فاسده ماده پکې پاتې ده. مړه لنډه دا چې زنکدن شو. حکیم له زوی راغی چې زنکدن شو د پلار مې، وی دستونه چالو دي، وی او جی وی صبر کولا ګن پکې پاتې ده. مړه سات یې ووته. حکیم لراغه پلار خو به بړ شو، وی بچیا د مرګ خیر دی خو چې فاسده ماده پکې نه ده پاتې. تاسو نه به فاسده ماده او باسي او هر سړی به په سړک مړه پراته یې کوي. زمونږ ډیپټي کمشنر یو اغله پښتو سمنور یو الک راغه ما ته وی چې لږ زما شپارس وکا مالولی ول ضرور واده مې دی چې پکې د ډیسکو اجازت راکړي. ماړه کې دا خیالو کو چې دا ډیسکو بس کلب ملب کې روټای ته وایو کلب اجازت بغواړي. نو ما ډي سي ته ویلې ما یاره دله د ډیسکو اجازت ورکړه. نو ډي سي ما ته ګوري وای دیواس اجازت دیوا مل دے دینا ڈیسکو کے ویل ڈیسکو لاہور تے پنڈی سی کنجریان اولیان دے نچانے واسطے یارا دا ڈی سی پا مخ کی می چاگالک یو شرط پا دا مخ ہوا دی وستا مالی کوران شبیڑا دی غر کشا نو پا ما دی دا ڈمو شپارس کو داغا زلیل قوم. پیښور ډیپټي کمشنر ما ته وې وی او سی ډي ډېری راغلی ده چې مولانا صاحب د شپې وی سی آر ګوري. ما ورته ویل مال ټیک ده د بجلیګر مولا خوله خو تیاره شکن توپه ده ټول خلک یې وویشته دا سیډي والا هم څوک دله دی د ده ښځه او لور هم بار ګرځي نو دله نور څه په لاس نه ورتله نو ما پسې دا لکۍ وتړل او لګیا اوسئ زبم لګیا یم ګورو به چې څوک به ګټي. په دې ښار کې یو بخاري ورته وایي یو ښځه ده زما خلاف بیان ورکړی و چې بجلیګر ملا د ښځو حق نه مني معلومون خو ټول حقوق منلي یو پاتې دی او هغه پاتې دا دی چې مونږ په سلوربول شو ترا باندې سوره شي او په دې بازار کې دې ګرځوما نور خدا سے حق نشته چې ما ستا پورا کړي نه. مردام څه ملک دی 40 کاله د پاکستان شو د خزو شاپینګ پکې ختم نه دی. په بوش تیزونه لګېدلي دي. اسامه یې دلته دی، اسامه هلته دی، اسامه ستا په کونه کې دی. کابل کې وګوره کرکرځی استاد کرکرځي ته وګوره په ګرمۍ کې هم چوغا چول. مونږ په یو کمیس کې نه شوټینګ دی چوغا یې په ځان اچولي او خوله یې چینګه نیولي. نو دا خانان دي داسې روان دا چڼي مڼي نن مغه چڼو په کونه کې ګوته درکړه. چڼي مڼي یعنی د انګریزۍ سبق چې وایي نو هغه خو سټوډنټ دي ځکه چې پتلونې اچولې ټایي تړلي سټوډنټ دی او ما چې قرآن په ترخ کې نیولې دی او جماعت مدرسې ته روان یم نو زه چڼې مڼې شو وایي ورته که نه وایي دا چڼې مڼي نو دغه چڼې چې درکې ګوته ونه وایي قبر ته تللی شي تاسو له خو د مړي لمبه هم نه درځي لندن کې نه
او بیا چې مړ شي مردار شي خخ دي کی تاسو خپل امامانو له قرآن ورکړئ ځان نن نه دا ټرۍ وکړئ چې د امامان هم لږ په قهر ووړي قرآن ورکه چې ته زما د پلار مړي ته ولاړ وې دې ځای کې دې درد پیدا شوی چې خدایه زه تا ته په جرګه راغلی ما او منت درته کوم چې دا مخکې پروت دی نو ویې بخه دا د چا خیال کې راغلي دي خو به څه چلو کي الله اکبر الله اکبر الله یو کابلی ملا و زه مدرسې ته را روانو ما ته وایي او ملا خبره وره ما مدرسې ته ځم ناوخته دی ویل خبره وره بیختي وځه ما نه اورم ستا خبرې تا د اجړا جنازه کړې ویل خبره خو واوره که نه تا ما پسې پراپیګنډه کړې چې کابل مولا د اجړا جنازه کړې مالاو ویل ما څنګه جنازه کړې چې غوږونو ته مې ګوتې کړې ومې وې چې یو من بوس او پاروا د دې دوس الله اکبر بس څلور ځله مې الله اکبر الله اکبر سلام مې وګرځولو څښاک مې واغستو چې رالم بیا دا تاسو چې ورته چڼي بڼي وایي تاسو جومات ته را نه شئ ملا او ملا یو څلور منډواڼې مونږ کور کې راغلی دي څلور منډواڼې څه کړی دي ختم شریف کړی دي نه مونږ پلار نه دي مړ همدغه چڼي باندې پلار په قبر کې همدغه کې همدغه چڼی درته ګوتم وایي پاکۍ دی او ګنده سنبۍ خو نشي بوتلی قبر ته نو مونږ چڼي مڼي شو او ته خان شوې تماشې له خو نه راغلي او نه بایسکوپ له راغلي ولاړې ولاړ به یې که ناستې ناست به یې که کړه ته م واورېدو نو بمباري به در باندې د پاس نه وکړم هلته خطره ده پاس بوجۍ نه ګورئ حالات ښه نه دي دغه بوجۍ کشمیر کې ولګوئ مونږ له مه لګوئ دلته مونږ د خپل ژوند په تلي کې ایښی دی الله دې وکړي چې د حسین مرګ ماته نصیب شي الله دې وکړي چې د حسن هود مرګ ماته نصیب شي زمونږ حفاظت به کوئ حفاظت د اسلام وکئ او دویم نمبر حفاظت د ملک وکئ بیا ټتېږئ قسم په خدای ځان ته م راغواړم او دا کونټۍ مې درته ساتلې ده